بسم الله الرحمن الرحيم. راغلاس ويم ټول ملګرو ته د دې لنګویج نه هم لیکچر دی. په دې لیکچر کې موږ هم اپریټر باندې خبرې کوو. پاتې برخه کوم اپریټر چې دی باندې خبرې کوو. راځو موږ انکریمنٹ ډیکریمنٹ اپریټر پورې ولې راځو. راوښو لاجیکل اپریټر ته چې لاجیکل اپریټر خپل څه ته وایي کیږي. لاجیکل اپریټر از یوز ټو کمباین ټو اور مور ایکسپریشنز لاجیکلی. دا موږ دې لپاره استعمالو چې یو ځای کړو موږ دوه یا ډېر ایکسپریشن شي منطقي ډول سره. لکه څه چې دی کوم لاجیکل اپریټر دی موږ سره. لاجیکل اپریټر د اینڈ ساين چې دوی په تاسو ولیکي دې موږ چې لاجیکل اپریټر وایو. چې ته یو ځل وي هغه بیت وایز دې موږ سره ورسره راځي هغه تاسو وایم. که چې ته موږ دوه ځل ولیکو دا لاجیکل اینڈ شو موږ سره. لاجیکلی اینڈ. او دویم دی د اور اپریټر. که چېرته موږ دوه ځله دا ولیکو نو شو لاجیکل اور شلو. که یو ځای ولیکو موږ سره بیټوایز دی. او بل دی موږ سره لاجیکلی ناټ. شوی لاجیکلی ناټ اپریټر ورته ویل کیږي. دې ایکسپریشن لکه څرنګه که چېرته موږ سره یو ایکسپریشن وي او دوه ایکسپریشن موږ سره وي یو ترو وي او بل هم ترو وي نو جواب یې شوی ترو وي. ادروایز که چېرته یو پکې ترو بل فالس وي نو ټول موږ سره چې دی فالس دی. یو ترو بل فالس نو هم فالس. یو فالس وي او بل ترو وي نو هغه هم فالس دی. که چېرته دواړه فالس وي هغه هم فالس دی. دا په لاجیکل شي کې اینډ کې شو. لاجیکل اینډ کې موږ سره دا شلو که چېرته ترو وو نو جواب ترو دی. که چېرته یو ترو بل فالس نو ټول جواب چی دی فالس دی. بل لاجیکل اور ته راشه وس. لاجیکل اور کې موږ سره شی وي که چېرته یو ترو وي او بل هم ترو وي نو جواب چی وي ترو وي. او که چېرته موږ سره یو ترو وي او بل فالس وي هغه هم ترو وي. یو فالس وي بل ترو وي نو هغه هم شی شو موږ سره ترو شلو. که چېرته موږ سره دواړه جوابونه غلط وي نو جواب چې موږ سره غلط راوځي فالس به راوځي. لکه یو هلک دی دولسم سنه فارغ دی یو ترو شلو او درې سوه نمرې وړي دي دا هم صحیح شو نو څه شو ترو دی جواب دا کامن سنس ویلی شي. که چېرته داسې وي چې یو جواب یې سم وي او بل یې غلط وي نو بیا هم موږ سره ترو دی. که چېرته یو یې غلط وي او بل صحیح وي بیا هم سره ترو دی په لاجیکل اور کې. که چېرته یو شرط صحیح نه بل شرط به صحیح تک موږ دوه شرطه ورکړي چې دولسم نه فارغ وي یا درې سوه نمرې وړي نو کامن سنس سره تللی شي. دکه یو شرط صحیح شو که چېرته دولسم نه فارغ نه و ده خو درې سوه شپېته نمرې وړي دي درې سوه نمرې وړي دي نو بل کوم خوښه پونځه چې کوي هغې ته څه شو کامیاب شوی دی. ترو څه شو ترو دی. که چېرته دواړه نه وي نو دا فالس دی. لاجیکل لاټ کې موږ سره څه دی که چېرته ترو وي موږ سره نو جواب یې څه دی فالس دی. او که چېرته فالس وي نو ترو دی. راځي په اگزامپل باندې کار وکړو. چې اگزامپل یعنې څنګه کارول کېږي دا موږ څنګه استعمالولی شو په هغه به کار وکړو. راځه وسه ډیف ته نیو دلته راځم. په دې کې سره کوم چې انټ اے equal 10 comma the b dam value ko che b equal shall aur c hum equal 30 dir kha us razu print if dol print ko munga format specify che sho integer den d work out comma us razu da istemal ho اے لوی لبینوی توی اے لوی د بینه ده تاسو به خپل وګورئ جواب شي راځي اے لوی د بینه ده تم د ښکار چې اے کوچ نه ده د بینه ځکه اے لز ده او بي شل ده نو څه ورکو لاجیکلی اینڈ. او بل وای و اے کوچ نه ده د سینه سمه ده. نو جواب اوس تاسو خپله وګورئ چې اے لوی د بی نه دی دا خو غلط شو او اے کوچنی له سی نه دی نو اے چې کوچنی دی د سی نه یو یې صحیح شو او بل یې غلط شو نو جواب به څه راځي زمونږ. راځي دا کمپاین رن کړو. وګورئ زیرو
د چیرته جواب فالس شو. ته مونږ ویلي وو که نه که چیرته یو ترو وي او بل فالس وي، دلته مونږ سره شی یو فالس دی بل ترو دی، جواب چیر شو؟ فالس شو، زیرو شو. چیر شو؟ دا فالس دا ترو. جواب چیر شو؟ مونږ سره زیرو راغی. که چیرته مونږ سره دواړه صحیح وي بیا څه کیږي؟ دا خو ا کوچنی له سینا او ا کوچنی له بینا، نو جواب چیرې راځي؟ ون راځي. ته مونږ سره شو ون راغی ځکه دواړه ترو دي. بل مونږ سره دی لاجیکلی اینډ وشو، اوس لاجیکلی اور کې اگزامپل اړو، بیا تاسو خپل وګورئ نور اگزامپل یل کړئ پکې. لاجیکلی اور ته راځمه، په دې کې اگزامپل مونږ هلو همدا به کاپي کړم. تر ازما چې ا لوی له بینه ده لاجیکلی اور او ا کوچنی له سینه ده، دا صحیح ده؟ نو ته جواب بچی وی هلته مونږ ویلي چې ا لوی ا کوچنی له بینه ده، ا بالکل کوچنی ده او ا کوچنی له سینه ده، دواړه مونږ سره شول سم دي. يولس ون ون ا خا لو غري و ال لو ال بينا دي اي هم فوق غورو چوچ نه دي خالت مون ويل دي دي كي ا دو در يو ذكر راغ چي يو د برو مون ته فازن بسلش ان دي ور كړه چي نيوي لين تراشي لو غري ال لو ال بينا دي موږ ته ښکاري چې دا کوچنی دی او ا کوچنی له سینه دی، دا صحیح دی. یو جواب صحیح شو، یو غلط شو، یو صحیح شو. دلته وګورئ، یو چې غلط شي او بل صحیح شي نو جواب بد شوی ترو وي. مونږ ویلو چې ترو وي نو هغه ترو وي، که چې د دواړو کې یو هم ترو وي نو جواب به ترو وي، او که چې د فالس وي دواړه فالس وي نو جواب فالس راځي. دلته وګورئ تاسې چې یو مونږ سره فالس دی او بل ترو دی، دا ګورئ ا لوی له بینه دی نو دا خو کوچنی دی، خو دا بل جواب صحیح دی زمونږ سره چې ا کوچنی له سینه دی، نو ا کوچنی دی، جواب بد شي راځي ترو. دواړه وګورئ ون ون مخکې ځکه دواړه یو ځای راغل چې مونږ بیک سلش ان ورکړی. بل دی ما سره د نوټ څنګه استعمال وسو، همدا کاپي کنټرول سي کنټرول وي سره ځمه. ا کوچنی دی ا لوی دی لبینه، سمه ده؟ ا لوی لبینه دی، دا جواب مونږ سره چی راځي؟ ا لوی لبینه دی فالس به راځي. بیرته هغه اپریټر داسې معلومه ته راشي، دلته انور کوي چې غلط ذکر راځي، دلته مونږ سلیش نه ورکړی، نو چی راځي؟ دا به فالس راځي مونږ سره زیرو. راشي دلته او دا هلته اوس لاجیکلی چې نارت استعمال کوي، دغه موږ شی ولې دي چې یو یو ترو ویل فارسي ول فارسي ترو بشي. که چې موږ صحیح ور کړی نو جواب چې راځي فالس راځي، که چې دا غلطه موږ جواب چې راځي ترو راځي. نو چې کوم ترازو په دې ځکه صرف دا نارت استعمال اسمو نارت ترازو دا چې شي ترو بشي ترو، سمه ده؟ دلته وایي چې ال ویل بینه ده، دا غلط ده موږ سره، خو دلته راوسته ده دا جمله غلطه ده، یعنی نو جواب چی راځي؟ ال وی له بینه دې سره نه نه ده، ال وی له بینه نه ده، دا صحیح ده چې نه ده، ځکه ا کوچنی ده، نو دا چی راځي؟ ترو راځي. بل راځه ما بل موږ سره چی ده؟ اساینمنت اپریټر ده. اساینمنت اپریټر از یوز ټو اساین ویلیز ټو ویریبلز. دا موږ چی وایو سمالو دې لپاره چې ویریبل ته موږ ویلیو واچو، ویریبل کې ویلیو موږ سٹور کوو، لایک ا مساوي کیږي د لس سره، دا لس شی شولا ویلیو شولا، ا شی شو ویریبل شولو، دا ایکول علامه چې کوم ده دا موږ شی سره اساین شولو، دلته دا لس شی دی دی ایکول علامه په ذریعہ باندې ا ته اساین شولو. دا یو دوه ورته شوی دی، یو ته سیمپل اساینمنت وای او بل ته کمپاوند اساینمنت وای. سیمپل اساینمنت وین وی یوز ایکول ساين ټو اپریټر وی کال اٹ سیمپل اساینمنت. کله چې دا اساین ایکول علامه د مساوي علامه موږ د یو
ویلیو سره استعمال کړل وریبل ته ویلیو ورکړل دا چې شو سمپل اسایمنت شو هو اوس کمپاونډ اسایمنت ته وګورئ چې وین وی یوز د فالوینګز لکه پلس ایکوال د ماینس ایکوال د ملټیپل ایکوال د لکه ضرب ضرب د مساوی دی او تقسیم مساوی دی او ریمایندر دی ورته وایي دا مساوی ده چې موږ سمارو ایټ کال کمپاونډ اسایمنت لایک اے مساوی کیږي اے مثبت لس مساوی کیږي دل لس سره اے مثبت مساوی مساوی لس سره نو دا مطلب څه دی چې اے مساوی کیږي د اے بیره والا د اے ویلیو چې ارسو ده پلس کا د لس سره اگزامپل کار کو او وګورل ته وسه ته زه راځم اوس چې کوم زه کمنټ کوم پدې راځم زه انټ اے ایکوال لس پرنټف نو دا وګورئ ما اے ته لس ویلیو واچوله دا وزن د پرنټ کومه نو پرسنټ ډی ته راځم دا اے ما تر والا چې اے سو ویلیو ده نو اے مساوي کیږي د لس سره ته اے ته مې لس ویلیو واچوله دا اے زرا لمه وس شي شي اے ویلیو ما د سوره واغسل شي سمپل اسایمنت کې ګوري لس چې اس کمپاونډ اسایمنت زرا شمه او انت به تیار ته ورکو اکلش ان چې نیو لین تراشي ترازم پرنټف پرسن ڈی تس رازم ورته وایم چې اے پلس ایکوال 10 دته مطلب څه دی دته مطلب ما سره دا دی اوس اے پلس ایکوال ته زه کمنټ کې تاسو ته مطلب څه دی چې اے مساوي کا به د اس ویلې د اې راواله او چې جمع کو سره د لس سره جمع کا جواب ماته سور راځي جواب ماته شل راځي اے خو موږ سره لس دی تیار دا را وخله به جمع کا د لس سره جواب ګورو برنه ما سره وګورئ چې اے ما سره څه دی لس دی او دا لاندې ما سره شو شل شو ځکه چې ما اے را واغستو اے پلس لس د اے چې سو ویلیو د راواله جمع کدې سره چې هر سو راځي هغه ولیکه شل همداسې راځو دا به زه کاپي کړم دا به منفي کړو چې لس منفي کړې نه نو جواب به سو راځي صفر زیرو دواړه یو ځای لیکل شوي دي لازم هلته بیکلش ان اوس راځو بې ته موږ سره څه کی لس ترې نه منفي کا جواب به څه راځي د دغه کوم دغه چې موږ ورکړي لکه موږ سره اے دی لس اے منفي اے کول مساوي کیږي لس سره نو اے خو اے شروع کړه هلته تر ازم ازو چې اے راواله لس اے سو ویل لس دی اے ایکوال لس راواله دا اے شو لس دی منفي کا د اچ شې شو اې ما سره شو اې ماينس ایکوال ها دی واخې ګور ادم سره شل شوې ده اې کنه چې یو بل فکر موږ ته لسر جواب راکې لکه ګورې شې شو لس موږ ته جواب راغې خو چې درا شموږ دا کمنټ کوم زدا اوس وو ګورې تاسو ته لس نه منفي لس کا نو سو جواب راځي صفر راځي لس چې منفي کې سو راځي جواب زیرو ماینس لس ایکول زیرو سره ګورئ لس را واغستل هغې نه بېرته لس منفي کړه ته اے ویلیو لس ته اے واغستو اے لس دی هغې نه بېرته لس منفي کړه نو سو جواب راغی زیرو